اوس به د بدن عبادتونه هم چاله کې الله له به کې رب تیر ویل مخکې سا مخکې بیان د عقیدې و اوس بیان د اعمالو دی بعد د ایمان ایمان کې به عمل هم کوې که نه داسې نه چې بد عمل هم مؤمن شي یوقیمون الصلاة پابندی به کوي د مونځ به دا یوقیمون عتب دی په یومنون باندې دې ته عتب د جملې په جملې باندې وایي اقامت په لغت کې ودرولو ته وایي ثبوت او دوام ته وایي عرب وایي قام شی معنی څه دام و ثبتا قام الحق معنی څه زهرا و ثبتا قامت الحرب معنی څه ثبت الحرب نو یقیمون الصلاة معنی څه منذ ودرئی منذ سایر کئی من ثابت هی من ښکار کوي عرب کې اقامت برابر والی ته وایي سره د ټولو حقوقو نه او د ټولو ارکانو واجباتو شرطونو نه خشوع به وي خضوع به وي زړه توجه به وي د سننو د نوافلو د دې ټولو خیر به وي دې ته څه نوم وایي یقیمون الصلاة الله نه وایي چې وایي یصلون دي ویلي مونځ کوونکي ډېر دي خو برابرونکي د مونځ نه څه دي ډېر کم دي عمر رضی الله عنه ویلي وو وایي الرکاب کثیر والحجاج قلیل ډېر خلک ټکټونه اخلي او سوارلي اخلي او حج له ځي خو حج کوونکي خلک ور ډېر کم دي ښه مونځ کوونکي خو ډېر دي خو صحیح برابرونکي د مونځ دا خلک ډېر کم دي مومن با مونځ کوي صحیح طریقه باندې به کوي دې وجه نه الله قرآن کې وایي والموقیمین الصلاة د صفت لایق دی هغه خلک چې اقامت کوي الذین یقیمون الصلاة د سې نه دی ویلي چې والمصلین المصلین ته الله غصه شوی دی څه ورته وایي فویل للمصلین د مصلین دی تباه شي مصلین ډیر دي خو مقیمین د صلات چې دي نو دا څه دي دا ډیر کم دي د یقیمون الصلات څه معنا ده امام ابن کثیر وایي وی عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما ویلي دي یقیمون الصلات معنا دا ده یقیمون الصلات بفروضها فرایض به ادا کوي بیا وایي وإقامة الصلاة إتمام الركوع والسجود والتلاوة والخشوع والإقبال عليها فيها ده منذ قامت ده ركوع بسيء سجدة بسيء تلاوة بسيء خشوع عاجزي بي أسير تكتكني منذ بني قطع دموي إقامة صدي المحافظة على مواقيتها ووضوئها وركوعها وسجودها وقتنا في جاندل او دس كول ركوع كول سجد كول دا إقامة الصلاة دي مفسر قرطبي لكلي دي يقيمون الصلاة معنى صدا يديمون الصلاة هميشة منزنا كي بأركانها وسننها وهيئاتها في أوقاتها ارکان سنن حیاتنا وقتنا دا ټول به پیژني دا معنا به خوي کړي دا مالي به تنظیم کړي جمال الدین قاسمی صاحب وایي یقیمون الصلاة معنا دا ده منځ به ادا کوي سره د حدودو د فروضو ظاهري او باطنيونه خشوع به م پکې تدبر به م پکې قرأت به م پکې اطمینان به م پکې د سې باندې چې څلور رکعاته مونږی او دا سیب ته په دوه منټه کې وځي ښه امام الوسی وایي حنفی عالم دی وایي یقیمون الصلاة یعدلون ارکانها بأن یواقعوها ویجمعوا فيها الفروض والسنن والآداب چې فرایض او سنت او ادبونه دا ټول به کیږي مونځ دی د مونځ
صحیح به کې مقصد د علماو دا شو چې د مونږ اقامت داله چې دا به پیغمبر په طریقې رکوع سجده به برابرې اذکار به برابرې صحیح په سلام باندې ویو صحیح مونږ وی او هم دغه مونږ چې نبی عليه السلام ویلو صلو کما رأیتموني اصلي دا زه چې څنګه مونږ کوم دغسې مونږ کوئ سادهګان رال ویره مونځ وی قرآن او حدیث کې نشته دی چې نشته دی نو الله څنګه وی وی اقیمون الصلاة او پیغمبر څنګه وی صلو کما رأیتموني او ته دې جومات ته ولې ځې یو شی چې نه یې نو څه دی کوې نه مونځ شته دی خو دا ټکټکنی مونځ دی نشته دی وی شل رکات تراوی مې وکړې نو شل رکات دې تراوی شوې که نه او نه حرکات دې ماسخوتن مونځ شو نو څو شوې مولوي صاحب څومره وخت کې دې وکړې مختدي ته یې وویل یاره وایي بس ظالم امام الله را کړی دی ښه ظالم امام پنځلس منټه کې درسې تیرو بیرو وته دا مونځ دی خو څه او رښتیا ظالم دی چې یو کم ډېر رکاته په څو کې کوي پنځلس کې کوي نه نه یقیمون الصلاة ځان نه د مونځ ګیدړان مه جوړوئ صحیح مونځ وکړئ نو دقه خبره ده شرایط یې څه دي شماره یې یو شرط معرفة الوقت ته به د مونځ ټیم پیژنې بېټېمه مونځ به نه کې ښه اول وقت کې به مونځ کې دا بېټېمه مونځ حدیث کې ورته ویل شوي دي تلک صلاة المنافقې دا خو منافق مونځ دی یترقب الشمس د نور انتظار کوي ته به ته پلانې څنګه چل دی مازیګر ټیم دی یاره نور خو لا بر ولاړ دی نو چې راشي په نقه نقه نقرې دیږ د قلنګي چرګوټي پشانه یو څو ټونګي ووی وی زمونږ مې وکوئ دویم معرفة المکان ځای به پېژنې مقبره کې به مونږ نه کې حدیث کې منه راغلې ده دریم دا دی چې اتباع د سنت به کی من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد بدعتی منځونه به نه کوي دا قضا عمري ده او دا د رجب مونځ دی او دا احتیاطي مونځ دی او دا صلاة الرغائب دی قسم قسم نمونې او دی ښیي څلورم شرط یې دا دی مونځ کې به د عاجزي عاجزي به مونځ کې کوي کوم مونځ کې چې عاجزي نه وي دغه مونځ الله رب العالمین نه قبلوي ضروري څیز چې دی هغه مونځ کې عاجزي ده بیا دا خبره چې مونځ کې عاجزي په څه راځي دا به ډېر لویه موضوع ده د الله معرفت د الله اسما پېژندل د مونځ قدر پېژندل د مونځ معنی باندې ځان پوه کول مخې ته ستره ایښودل تکبیر تحریمه ویل دعا د استبتا کې سوچ کول تدبر په قرآن کې رکوع کې عاجزي سجده کې الله ته توجه باندې دعاګانې کول د تشهد معناګانو کې سوچ کول مونځ په قداره کول ښه ځایونو کې مونځ کول جمع سه مونځ کول پاکې جامې اچل شیطان نه تعوذ ویل توبه او استغفار ایستل د ټولو اسبابو باندې مونځ کې عاجزي پیدا کیږي ښه یقیمون الصلاة مؤمن بدای چې دا به اقامت کوي د مونځ قرآن کې اتل لسکرت حکم راغلی دی په اقامت د مونځ په څه طریقه به اقامت د مونځ کیږي یو دا دی چې وقت به پیژنې سوره توبه بقره 238 نساء یو سل دریم روم ولس اتلس هود یو سل څوارلس بني اسرائیل اتاویه طه یو سل دیرش دې کې چې د مونځ وخت به پېژنې دویم ځان به پاکې مایده شپږم ودرېږې به ورته بقره 238 رکوع سجده به کې سوره حج واویا قرت به هم پکې کې مزمل شلم کې خشوع به هم کې مؤمنون دویم قنوت عاجزي به هم کې بقره 238 په خپل ټیم به هم کې بقره 238
امی شوال باب کې کوم عارض درش د سینې چنن مونږ کوم او سبا چټی دا اخلاص بم پکې کې نام یو سلطش پېتا اهلیل میول سپېدې ذکر کوي چې دا قران کې دی یو دا چکه مونږ په ټیم کې نو تاکي به تقوا راځي لکه دې آیات کې دې په دې ته اشاره ده دویم دا دی چې الله به لغټ اجر درکړي بقره 200 دریم د الله خاص معیت بسې مائده 12 سرورم الله بل هدایت درکی مائده 55 پنځم الله بل اصلاح کی اعراب ولسم آیات کې شپږم دانه چې الله به تبخنه وکړي درجه به دی اوچتی کی انفال دریم وم دانه چې الله به دې مالونه پس بچ کی توبه 15 ولسم اتم ګنا به دې الله ختم کی يهود یو سلسوار لس نحم د الله رحمت به تورسیږي نور شپږ 55 لسم دانه د به حیاي نه باندې منی کی عنکبوت 15 یو لسم دانه الله به یاد کی د الله یاداش په کې وشي واقم الصلاة لذكر طه سوارلس ويقيمون تدا اقامت ما ندا صلاة لفظ د صلاة تو نما د قران کی پنځه نوی سے ذکر دا او دا لفظ دری اتے زل ذکر شوی دے امر په صلاة باندې پسیغه د مفرد تسوی جمع مذکر مؤنث سره شل کرتی امر الله کړه دی په د صلات لغوی معنی څه ده امام بغوی وای لغوی معنی دعا ده صلات لغت کې څه ته وای دعا ته سوره توبه یو سطرین کې براشي وصلی علیهم ابن عادل دمشقی وای صلات لغت کې دعا ته وای چاویلی دی چې دا ماخوذ دی د لزوم نه صلینا صلی یا ربی کې لزوم ته وای ښا صلا بنار سمانا لزمها قران کې دی کنه تصلا نار حامیا لازم به یو سګر مور سورې غاشیه کې لرګې چې کله نیخ کې نو عرب وایي صلیت العود بالنار ما نصد قومته مونږ ته صلات وایي ځکه خلک به نیغيږي صلات دعا ته ویلې شوې دي حدیث کې دی او چا ته دعوت درک بخاری مسلم کې حدیث دی او تر وچوې نو په یو صلی دعا او له کوي الله دې رزق کې برکت واچوا اسما وای زما بچی عبد الله ابن زبیر چې کله پیدا شو رسول الله له میراوس بخاری کې حدیث دی پسره ول الله سراخ کو وصلی علیه دعای ول وکړه الله عبد الله ابن زبیر برکتی کی سوره توبه کې دی یو صدریم کې وصلی علیهم صلات معنی څه ده دعا دا معنی چې تحریک الصلوین شو استغفار او تسبیح او تحلیل دا نور راغلی دي خو دغه معنی دلته نه دي مراد معنی شرعی د صلات صدا امام بغوی وای الافعال المخصوصه من قیام و رکوع و سجود و قنوت و قعود و دعاء و ثنائنا الافعال المخصوصه خاص کارونه قیام رکوع سجدا قعود دعا ثنا قرات تلاوت دې ټول ته شامل دي بعض علما دا تعبیر کوي دا ډېر خدای افعال خاص کارونه په خاص وختونو کې په خاص طریقو کې سره د صحیح نیت نه دې ته سنو وي صلات ته وي معانی الصلات فی القرآن قران کریم کې د صلات معنی یو معنی دعا
سورة توبه یو سل دریم کې براشي د جنازې مونځ ته الله صلات ویلې توبه څلور اتیا کې دین ته م صلات ویل شوی هود و اتیا اصلاتک تعمرک دین دې ته حکم کوي ذکر او تسبیح ته صلات ویل شوی نور یو څولېخ کلهم قد علم صلات درود په نبی عليه السلام دې ته صلات ویل شوی احزاب شپږ پنځوس ان الله وملائکته یصلون علی النبی وچتوالی تم صلات ویل شوی دی د شان یصلون علی النبی کې دا معنا ده احزاب شپږ پنځوس رحمتون رالیږل نزول الرحمه دې تم ثواب وی سوره احزاب درې څلوېښت کې خاص عبادتونو تم صلات وی دی آیات کې ویقیمون الصلات بیا دلته د علماو اختلاف دی دې کې چې د دې مونځ فرضي مونځ مراد دی او که نفلي مونځ ته مراد دی مفسر قرطبي وایي وایي دې کې د علماو اختلاف دی څوک وایي نفلي دی او څوک وایي فرضي دی خو صحیح خبره دا ده چې دواړه ته مراد دي نفلي او فرضي دواړه مراد دي الوسی ویلي دي چې دلته فرضي مراد مراد مونځونه مراد دي بیا وایي جمهور علما وایي چې فرایض او نوافل دا ټول ته مراد دي ښا جمال الدین قاسمی وایي وایي دې آیات کې الله یوقیمون ویلي یؤدون یو نه ویلي اشاره دې ته چې مطلق ادا نه ده مراد هغه مون مراد دی چې هغه د شریعت د اصولو سچي بالکل برابری یقیمون الصلاة منز با کئی پرزی منز بم که نفلی بم که زان بانی واجب کرده ده نو آغا منز بم که اشاره دیتا دا مومنا گلا ورا تبا بین ما زنی دا منزی وی ولی منزی وی د دې وجه دا ده چې مونځ باره کې حدیث کې دي چې من اقامها فقد اقام الدین چا چې مونځ وکړه د پوره مونځ ادا کړه دین ادا کړه یا یقیمون نه مراد اقامت شرعي طریقې باندې دی شرعي طریقې مونځ چې دی وکړه کنه نو ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر نه دې ټول نه منی کوي وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ دا درین صفت اللہ اس دا مومن ذکر کئی او دا صفت دے دا عبادتی مالی مخ کدا دی ایمان دو عبادتون ذکر کرو عبادت دا عقیدی او بلتشے ہو عبادت د بدن نو وسله عبادت د مال ذکر کوي ها مؤمن به شوم پړت نه ګور د څه باندې چې څو روپۍ ور کوي او د پسر باندې درد دي نه نه د به خرچیم کوي دا مين ما اصل کې مين ما ده د ته مينې تبعیزي وای د ته اشاره ده ای ټول مال د الله نه غواړي بس نه غواړي څه نه غواړي بس نه غواړي ابو لباب ابن منذر رضی اللہ عنہ کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ طول مال نبی علیہ السلام در آور ارشاد طول مال چال در آور رسول اللہ علیہ السلام لا یا رسول اللہ دا مال واخلا نبی سلام و توائی چی بچی دی بل تلاس نیولی خیر دی سو سوارک و سفری دا اللہ کلمہ دا من زکویلی دا و من ما رسکنا ہم ماده د رزق قران کې یو څه دوی زیرا غلې ده رزق حسې ته وایي سوره واقعه دعاویا کې وتجعلون رزقکم قران کې د رزق معنی وګورئ معنی رزق په قران خوراک ته رزق وایي فاخرج به من الثمرات رزقا لكم بقره ترش کې دلته رزق په معنی د څه سره خراکس یعطا ورکولو تیم وی
كلما رزقوا منها من ثمرة قالوا هذا الذي رزقنا أنت رزقنا معنى الصدق أعطينا أو كل رزق باران تموي وما أنزل الله من السماء من رزق سورة جاسية كبراش درين تلورم كي وفي السماء رزقكم زاريات ويش كمرايز برخي وحسي تموي وتجعلون رزق أنكم تكذبون يا تصدق سورة واقع وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون رزق ده جنات خوراك تموي خا إن هذا لرزقنا ما له من نفاد سورة صاد سلور پنزوس کے برش دا رزقنا جمع راولا دا دا لا عدد دے اکثر دے اقوالو کے جمع راولی قلنا رزقنا علمنا اعطینا دے جمع صغیر راولو کے سعلت دے تعظیم دا پائل دا وجہ نا صغہ دا جمع راولی کل تعظیم دا پیعل دا وجہ نا صغہ دا جمع راولی او بس علماء وی ویداد مشابهاتو ندے بس اللہ رب العالمین چکی تعظیمن دا سکلیمی وی دون پی پون انفاق دا نپق ندے نپق عربی کی ویلے کی خروج تا عرب وی نپقل بیع سمانا خرجن ید البائی للمشتری بیع کی انفاق را گئے یعنی دا مشتری دا لاستا دا بایع نورا گئے نفقتی دابا سمانا خرجت روحا ها دا دابی نفقشو یعنی روحی ہوتا ناپقا لی اربع سمانا ازا خرجا من جوہرین سارانے منگک دا سوڑی نووتا وی ناپقا منافق تا منافق وی زکا یخرجو من الیمان کن دا بی دینم دا ایمان نوزی عرب بیعت بیعتم ناپقا وی کلا چا بایع دلاس نوزی نصبتا وی ناپقا سوردی چکل ملشی ناقیتم ناپقا وی منافقم چکل منافقتو کی ناقیتم ناپقا وی اگر سرانی منگک پشان پیخی کری دی آیات کی اللہ دا مومن صفت ذکر کئی مومن با انپاقم کئی خوا سشیبا کئی انفاق با کئی شمپڑت با نئی خواب دا سنہ چی روپئی کے غواڑی او دا جبتا دیرش ملا ربتا ہے نئی خواب مدر چٹ بتا ہوئی تب او تب پیسے ورکا چکنا دے با مرور بس کلب ترخ گرئی کلب پندو تو گوری دا زڑ خراب دے پزیلت دا انفاق دا احادیث و ندایات کئی دا ایمان دا مهم و شعبونا ایو شعبا غیم پاک دے حدیث کے رازی ابو داود ابن حبان کی روایت دے بہترین خیرات صدے رسول اللہ وی جہد المقل چی سڑی سا پیسیم کمی و گوششو کی چی سوار کما دیتا جہد المقل وی بخاری مسلم کی روایت دے اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ عائشہ رضی اللہ عنہ وی نبی سلام و تغویر اسماء ارزخی مستطاعتی ولا توعی پیوعی اللہ علیکی اے اسماء چھ سمر دیوسی خیرات کوا اسماء دا پیسے پلوخی کی مرہ بندہ وکنے اللہ بیتا بندی کی خواہ دا ایسا کہوئے دے دا خزو عادت دا دے چھ دیلا روپے ورکے اکثر ایلوخی کی ستی بے اور کی خواہ پیسے چشو پہوئے سشو چلے ہوگو نو کلابا بھی لوٹا گوری نو کلابا شکرہ گوری کلابا بلزے گوری لوخو کی دی اسماء تا نبی علیہ السلام بل روایت کی دیو تبیوئے لے اسماء لا ترسیڑی رشمان اما اصل بڑیگانو دا بڑاگانو روپے دیمہ جوڑا وقا دا بڑا سڑی روپے بازار کم نخلے تی زکتا ہی یوزل دا ستا ہو کی بیاتی مزیتا ہو کی بیا
بیا پلاسٹک کې تاو کی بیا رومیان کې تاو کی او بیا یو ځای کې ومنډ څلور ورځې چې استری پی وی هغه نیغي گینه بیا ښه لا ترسی فیوسی الله دا ډېرې شماره ممړه او چې نه شماره دي کې به پیدم دی ښه که ورکې شي پته پته نه لګي چې څو ورکې دي او څو پاتې دي او روپۍ چې ورکه شي سړی چې ډېر د ورکشي ویشي د پیدا کېدو نه مې وخوشالي پیسې ډېرې شمارل نه وي پېکار ښه چې دا شی څونه شماري هغو نه سړی ته سودا وراړی ښه زمن پیغمبر ډېر سخي سړی و ښه بنډچي ول راغی یا رسول الله ما له څه راکړه هغې ویل د دې دوو غرونو منځ کې چې دا ګډې دي دا ټولې واخله ته وایي رسول الله دا ته څه وایې وایي زه تاته څه ټوکې ښکارم واخله که نه ځه ورغې او په زرګونو ګډې روانې کړې دي غریب سړی چې سه ناڅاپه مالدار شي او ته ډېر ناشنا ښکاري ښه چې راغی قوم ته وایي دا دې چېرته پټې کړې که څه دې وکړه نو هغه ورته وایي یا قوم اسلمو فإن محمدا يعطي آتان ما يخاف الفقر مسلم کی روایت دے اے قوم اسلام راوڑی دے اسلام پا مشرعی کی محمد الرسول اللہ دے اگر دون خیرہ دون اور کئی چیز غریبین نہیں لی کی طول قوم راغ مسلمانان شخا صدقہ وکا بیت اللہ لاری کلاوی نبی سلام دخپلو مرگر و تربیہ بم کولا بای حقی اور روایت راوڑے دے شیخ البانی نے صحیح کم راوڑے دے مسند ابو اعلی موسیلی کم دے بلال رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام و توی بلالا انفق بلالا ولا تخش من زنار شیخ لالا اے بلالا خیراتون وکا دا دین امیرے گا چی دا عرش اللہ بتا چکی غریب بنی کی ندی غریب کئی رسول الله علیہ السلام وین لیس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع اگر مؤمن نه دی چې خپل مور دی او گاونډي وګي ښا الله په قیامت کې بنده ته وای ارینی ما قدمتا ترمذی کې روایت دی ما ته وای سوره خیراتونه لري مخکې را دي ګلې دي ته وای کنه انسان چې کله مړ شي ملائک وای خلق وی ما اخلف ما اخلف صفاتی شوتی ملائک وی وما قدم وما قدم مخ کی سوالی گل مخ کی تپوسی کوئی انفاق قرآن بیر دیر زیت تعبیرون دی انفاق بارا کی کئی کل تی اللہ تعبیر پا صدقی کئی کل یو کل بل دی انفاق پیدید سگی یو پیدا دی انفاق دادا خیمانون لگود اللہ پر ازا اللہ با جنت در کی سورہ عمران یو سل دری درش یو سل چلور درش کی رازی دویما پیدا دادا جہنم نبا بچے دا اللہ نبی وی تق النارا ولو بشق تمرتن بخاری کتاب الزکاة کے دا روایت راوڑے دے مسلم پا باب الحسی علی الصدقہ کے راوڑے دے دریما پیدا دا خیرات پا وجہ اللہ گناہونا دی سڑی نلری کئی نبی علیہ السلام وی ترمیزی کے حدیث دے ان صدقتا تطفئ الخطیئہ کما یطفئ الماء والنار خیراتونا دا گناہونا دس ختمئی لکا پگور چی اوپو باچے خوا دے بدا مالا نہیں گو رچے امینو تبے ہوئے و ملا سڑے با خیرات نکئی نا تاسی با خیراتونا کوئی سلورم اپیدے دادا د خیراتونو په وجه نیکې نډیری دي سوره بقره 201 شپته کې براش مزمل شلم کې براش یو روپۍ د الله په وسو بدلی پنځمه پیدا ده د خیرات باندې مال پاکيږي او انسان د مصیبتونو نه بچ کیږي سوره توبه 103 کې شپږمه پیدا خیرات بانی مال دیری گی حدیث دا مسلم کی راغلی دی او ما پیدا سخا و خیراتونا
دا صفات د محمد رسول الله دی نو څوک چې خیرات کوي دی سړی کې پیغمبر صفت راځي اتم پیدا الله د مؤمن صدقه لري حدیث کې دی یو شوړه چې چا نړۍ چې ډوړې په اخلاص ورکړي الله یې غټي غټي د بہت د غر نه مونږه غټه کی خان نحمه پیدا دادا خیراتونو په وجه انسان د جهنم نم بچ کیږي بخاری کې حدیث دی د مردار مرگ نم بچ کیږي وتدفع میتۃ السوء وتمنع میتۃ السوء لسمه پیدا دادا خیرات چې دی تل د میزان په دې قیمت کې درنیږي الله دې زمنګ تل الله دې موږ لړونه پراخه کی حدیث کې دی مالداری د زړه د دد روپو نه ده اقسام د انفاق فی سبیل الله د حقوق د مال چې قرآن د هغې نه تعبیر کړی دا دوه قسمه دي یو فرضي دي لکه زکات ورکول شو خرچه په خپل بچو ښځو پلار او مور باندې دویم مستحب انفاق دی لکه نفلی صدقې ایتیمانانو لا کونډو لا غریبانانو مسکینانو لا طالب العلمانو لا خرچې کول هبې ورکول هدیې کول دا ټول قرآن ذکر کړی دی آداب د انفاق او شرایط د انفاق لومبه شرط دا دی چې سړی به مؤمن وي دویم شرط اخلاص دی انما الاعمال بالنیات حدیث کی دی ابو هريره رضی اللہ عنہ حدیث دی قیامت کی اول بد در خلق مبارک تفوس کیگی یو پاره کی مالدار سړی دی الله به راو دی مال به در کړو سدی پی کړو وای به رب جمعات می جوړ کړو طالب لم ور کړو پندی تیم لم ور کړو وای د صد پاره وای بس د دې پاره چې تر ازاشه الله وای ولې دروغ وای بدبختہ دا خدیله د کول چې خلق د تسخی وای او دا تویل شوی پس صحبه به علی وجهه ثم القی فی النار الله به ملائکه ته وای نسکور راو ورسوي او بیا یې راخ کړي جهنم ته چې دا د خلی دا وخی پدې زمکه پاتې شي مسلم کتاب الاماره کې دا روایت دی سلورم شرط دا دی د حلال مال نه به انفاق کې حرام مال الله نه قبلی سوره بقره 208 په تار عمران 29 پنځم شرط دا دی مې نه روي بکې ټول مال په یو ورځ خرج کېم نه او ټول به ساتیم نه او شپږم شرط دا دی چې اتقاء مرضات الله ستا بسی د الله رضا مقصدی بقره 215 شپېته اوهم شرط داره و تثبیت من انفسهم بس مقصد بردائی چه اللہ رب العالمین زمانه پس پا دی بانی چکی مضبوط کی ایمان می دی بانی مضبوط کی نفس می دی بانی مضبوط کی داد مومن دغه دی چه اللہ رب العالمین وی و من ما رزقناهم ينفقون باس داغ مالونونا چه ماول ورکڑی دی دی خرچ کئی بیدی جملہ کی علماء گانی مانی کئی یو مانا دی جملہ کی دادا چه ومن مارا سقنا هم ینفقون دا آغی مالنا چه ماول ورکڑی دی خرچ کون کی دی وی دا پرزی مال دی بس مومن با پرزی زکاة ورکی دسی بنائی چی حساب ہو کی چیز مال رکھو کی دون زکی گی گا خان دیکھے چی دون زکاة ورکی نو تا تھا سپاتی شو بے بوئی پریدہ مڑا دا اللہ وہ بھی ڈیر کی دا بس سک مڑای سڑے اچھا سکا لے دونہ تے ورکی او بل کال لے دونہ ورکی او بل کال لے دونہ او بل کال لے دونہ نو بیا مامن سکو ہوئی نا ومن ما رزقناهم ينفقون دا اغی مالنا چی مولا ورکڑے دے اللہ وی دای با نفقه کئی زکاتون با ورکئی دویم مانا دادا عبدالله ابن مسعود وی ینفقونا بنیات صحیحا صحیح نیت بانی با زکات ورکئی
دریم قول داده چه د دین نبلی صدقه و خیراتونه مراد دی بخاری که حدیث دی دی مال که نورم دا اللہ حق شتا دی دا زکاة نما سوا این پی المالی لحقم سوا زکاة قرطبی وی بعضی متقدمین ویلی دی چه و من ما علمناهم یعلمون کم علم چه تمام خودلی دی نو دا غب خلکو تخیی بیخی بزان نا غڑ منگی نا جوڑی خوا غڑ منگی بانی چه بوا چه رو تی وای اوڑی خوا تبا اتوی مولی سیم سبق خودی وی نیو تکی خورا تبوی وکا دی با رو چکو گره یه را تیم نیشتا دی وخ نیشتا و دا کما وغا کما نا نا ابو نصر عبدالرحیم ابن عبدالکریم قشیری امام قرطبی دا دی نا نقل کئی اغا مال چه ماولا ورکڑه دی اغا علم چه ماولا ورکڑه خلقو دی خی دا علم شو پڑک بنا جوڑه دی خواب او دا دی تایید دی و حدیث کی مراقلے دی رسول اللہ وی مثل اللذی یتعلم العلم ثم لا يحدث به کمثل کنز لا ينفق منه تبرانی الاوسط کے دارے ویتر آوڑے دی مثال دا غم ہو لیسے ہو چو علم یاد کرے دی و چاہتے نخی خواب مولیسے مدرسی نا پارغ دی سند ام تڑلے دی پٹکے ام ملو تڑلے پلار امور جولا خلق مبارکی مورکڑا چی سیب پارغ شو او سیب بس دخوگونو ننوزگاری گی چکرو ننوزگاری گی صرف دیتا مڑنے دی چی بس سار تیل بار آوالو سار وڑتا گوزا محمد الرسول اللہ وی کمسل کنز اللہ ینفق منہو دا دی علم مثال دا خزانی دی چه دا غیر خیرات نکی گی سڑے دولے گی مڑ کی گی ہوئی ردہ کمی گی زین خرما دا قشان حالت وی دا علم ہم دے بے کلے چه انسان پا علم عمل نکی علماء وی مثال دا خر دے سنگ خر دے چه پا خر بانے دا بادام بار تڑ لے تو دورا سے بادام مو چلول او چه ما خام که دے ہوگی شنو بسو توا چھے نانا بادام خپل اخرا کنا دا علم چلی کڑے زان پی خکا نورم پی خکا اللہ رب العالمین دی زمان دا علمونا دا خیر ذریعہ دا نور امت وگرزی او اللہ دے من لحجت وگرزی اللہ دے پا من گوان دے حجت نگرزی مشرکان وحلی بی دعرال الک زمان شمی او زمانگا چول اختینی او زمانگا شبی جمعی او زمانگا دا کلون و کلینونا دا طول پکی داخل شو ولی مم مارا زقنا هم یون پی قول این پاک دیکن دا لڑمی الوا او دا چول اختی او دا شبی جمعی او دا کلینونا او دا نور او دا نور طول پکی دیکن اللہ نوی چی مم مارا زقنا هم دا هم این پاک دیکن دمان ہوئے لے دا خلق چے پا من باندی شین دینو دا خو من پاک لے کرا ومن ما رزقنا یون پر قل ولی ان پاک نکرین لو پران ہوئے لے دا من چے پی لو پری کونو دا خو من پاک دے ننا ان پاک لبز شرعی دے قائدہ دا دا لبز شرعی دا با حملی گی پا معنی و شرعی او بانی معنی شرعیت سے دی دا اللہ دین کے لگول دا اللہ پا طریقہ باندے لگول نب کے لوگ پری مراد دا نب کی بیدتی توبہ و سولیختی و شمی و دا مراد دی او نب کی نور مراد دی ومیم ما باسی دا غیمان دا اللہ وی رسق ناوم چه ماولا ورکڑے دے یون پی بون دے ان پاک کئی نو دے آیات کی اول آیات کی دا عقیدی صفت اول جملہ کی دویمہ جملہ کی دا عبادت بدنی صفت او درمہ جملہ کی دا عبادت مالی صفت نوائی الذين مؤمنان على خلق دي متقين على خلق دي يؤمنون چه ایمان لري پا الله باندي بالغيب پدس حال کی چه الله لیدل نه دي یا بالغيب پدس حال کی چه غائب دي خلقنا یا بالغيب پا الله باندي ويقيمون الصلاه او پابندي کوي د څه د منص او ټول د جمع صيغه دي ها اشارہ دیتے رہے چھے ایمان اقامت دا صلات انفاق دا ٹھول نا مراد دے
ومما باسي داغ مالنا رزقناهم چه مولا ورکڑه دي دیکھ دیتا مشاره دا اے انسانا دا مال دل اللہ در کڑه نو چه اللہ اللہ مال در که خود اللہ پنو میں ورکا کنا رزقناهم کی دی نکتی تا اشاره دا ينفقون خرج کون کی دی دیلا دا اللہ پنو بانه دا متقینو دری صفاتی ذکر کرو ورپسی آیات کی نور صفتون ذکر کئی او دنیاوی و اخروی جزاول ذکر کئی اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.